Assalamualaikum. ګران ملګرو هیله لرو چې تاسو به روغ جوړ او سوکاله د یو نوي ولاګ سره زه نجیب الله سالارزی او سره د میراوس کاکا جی ولاړ یم. نو دلته کې راغلی د دې هوټل ته دې سره مو روټۍ وخوړله، ډېر زیات خوند یې وکړل، خوندور. او بیا د میراوس کاکا جی ګپ شپ، هغه خو د تعارف محتاج نه دی، ډېر زیات خوند یې وکړ. زه تاسو ته دا ویل غواړم چې تاسو یو ځل یې راشئ او د میراوس کاکا جی هوټل ته راشئ، د دې پخکړې وخورئ، خو د دې سره خبرې اترې وکړئ. دویمه خبره د دې کتاب میراوس په ټوکو ټوکو کې تاسو ترلاسه کولی شئ، د دې دلته نه خو کاکا جی به تاسو سره خبرې اترې وکړي. هغه کتاب ختم شو، اوس بل کتاب را روان دی، ګپ د میراوس حقیقت په ټوکو ټوکو، ګپ د میراوس حقیقت. او هغه کې به دادی څومره پاټې چې دي په پاکستان کې، د دې ټولو جنډې به پکې او منځ کې د پاکستان جنډه. او پرون زما دا ږیره سپینه وه، مولا کلر ورکړه. ما یو راته ویل لکه پرون خو یې ږیره سپینه وه، خو نن دې توره ده، میدا زه دوباره شوی یم. روب داسې خوړل چې نه خوړل د دې نه ډېر ښه دي، او ګرانه چې سودا شوه نه راوړل د دې نه ډېر ښه دي. او وګوره بورۍ ته د وړو کوم خوا روانه ده، نو کو به ګزاره پسا ټوپل د دې نه ډېر ښه دي. او اونه کې تپوس ګورې سبزي د اغوشتو نه ده، نو کو به ګزاره پسا چوتل د دې نه ډېر ښه دي. او بل خوا دا بجلی را سره څومره نهاره واکوي، ډیوه کې تل د خورو بلول د دې نه ډېر ښه دي. او بیا وایي چې دا چې کرایي راته لا ورځ زیاتېږي، نو خدای کړې ناکام دي بیا دتلل د دې نه ډېر.